के में तारक कमत देशने राजे से सिउस बयासर राजे तब ये अटले ही खबरी मकोश शाहजादा दिलावर मुझ सोड मलगर ही दी उस पर मुझ लगा डेर खट खट करूँ ना खर जबनन पे जान ये चवकम या पतावत सकवमा चुप استاد غما ته همیش همیش ده پاره ته مشه جلاس والا یا تروخوای ته تروخوای دسی نسی که دلی ما ته سایره ده پاره و مرگ تا ما تا ورکلو اللہ تعالی زوی را کی او لوری را سو اخشتا تا خود خوش آلی وش کی دی اصرا چه تم تبی پشون دونی ولی دی تا جیرت للای بی وزید چا دا پریشی ماما سارے پلیز تم جاڑا کرو اس خو زراغ لمنا زوی ما دونی نگنا لا تاو درس کورتا پورا سزا وار کرم گران لالا سی اوس مجده سی او کو سی بازار لولار سو وش زبردست روڑی در بنده وخورم او شا ایس کریم در بنده وخورم نسنگ دی خواشد ما یو شرط دی رزوی خپل لرزان زړه ته د حقیقت نوم مور کوه دا څنګه کېدای شي څنګه زه درشم سب زه خپل په ګاډي کې دارنګ ناستم او په فون باندې می د سایره د مور سره سایره په اکله خبره کوله چې اچانک سما نظر د باندې ولاړې وا دلاور وا دومری وقت دی بجیل کی تیر کی بیا دی هم نشانہ غرنگ پخا دا استاد دی نشانی لو جی سردار بابا تے اور خدای بیا نوے سن پر سردار بابا تا او پزندے سی دا سوک ارمان ارمان کدی لی چه آخر دا حمله آور و چوک تو فکر مکو دلاورا دا دیل وی دیلی ارکت کسروارا و سردار بابا تا شمالو اگه پا معاملہ اکڑالا دا خپل زوند عمر ختم کئی دا سبال مر با پاغا دا مرک سیرے کوی دا مرک تلا شای سردار بابا دشمن دی معلوم دی ما تو گورا چی کم دا اور بسر کمی کور دا خوشحالی سبا بربادی را بدل کئی دا اگه پا بدل کی سارو ما شام کڑی جما دا خوشحالی خبر خدا دا دلاورا اس ما استاد دوار دشمن گیا ہو دی چوک دی سردار بابا خائن چوک دی مورچ مش دا مہمان خصوصی دا مرگ سپاری واخستلا تی دا گرفتاری پا جال کی پساو کڑی ماں پا دیر مشکل جان خلاص کی او ادرخان تو سو سردار بابا نیم خبر چی تا ندی لیدلی ما هم ندی لیدلی خدای خبر چی اغیب کم بلاخ تک دلورا
او ته فکر مکو سلطان زما د کین لاس کار دی سبه ډیر سر د مخ دورې کوم یا سردار بابا هغه زما مجرم دی زما د خوشحالانو قاتل دی هغه به زه وژنم زه ته څه د انتقام څه خبرې تر څو چې ما د سلطان په زړه کې د خپل انتقام ګولۍ نه وي ورپیوست کړې زما د انتقام هور دا رقم نه مري سردار بابا هغه به زه وژنم زه دلاوره پرېږده دا د ګرم خبرې رستما جی سردار بابا اډوډۍ سجانی مجانی کبابونه مابونه راواخلی روحان دلاوره باقی مجلس به بیا سره کښېنه بیا د څه ورلړلی دی د کالې د ولې په وینو ککړ دي ته ورځه دروازه پورې کړه چې د مرګ مسیلان مې نه وینې ته دلته آرام وکړه زه به ژر ډاکټر اسلان ته فون وکړم ته ویده شه دلته یا خورکۍ د ډاکټر کار نه دی ګولۍ وتلې ده ته د څوک هلته درا څخه پنډې چې راوخ پټي ولګوه چې د وینې ودرې شي ورسه زه کوم ته پرېوځه دا د خاص خاص کاریبانو نمونه راوښی چې د واده ستر ته سایری څه خبره ده زوی سما جنازه وزي نه زوی تاسو خبرې سره نه کوي تا ولې زړه کوښ نه کړی دی پاره کور کې به خوشحالي او اسرات پیدا کې بچي او ته د احمد نواز خاندان ډېر شملې زویا ته تیمور د کور عزت ته ستا عجیب ته تا ډېر فخر کوي بچي هالو یا زدرزم
دلاور ته ته ژوندی هو زه بس ستا د خبرو وخت ختم شو سلطانه اوس مرګ ته تیار سه مرګ ته دلاور زما خبره وره تختا دا جنگل لوی لیو چې دی دا هم سره گٹ سوی دی نشر میل د خپل بدن یې څخه السلام علیکم وعلیکم السلام دادی سال دی شیما پستانه زول درک په کی راوستل یم زبیر مینا بتول دلته راسی زه په دادی خو تاسو ډیر ښه خبر یاست راسی دلته د ما سره کښېنې پایش مې دوم ورک ټایم د هوم ورک ټایم دی یا تاسو یاست یا تاسو هوم ورک دی یا تاسو کمره ده بیټا ولې داسې کوي لږ ښه ټایم په ماته هم راکوي زما زړه خوشحاله کیږي جی پاپا ډیر کوچې ما استعمالوه تیمورا د مطلب خبره کوه بیا د کم سوی راته غلی کړی دی نما سوی غلی کړی دی او نا ز کوچی استعمالوم دا د واده سره کارډونه دی مختلف ډیزاینونه دی په دې کې یو ډیزاین سلیکټ کړي پاپا مرسې پاپا یې جو تیر پر سلیکټ کا یا د دادی خوشی کې په بل ځای کې مې هم داسې پسلایست او کوم اوس په دې کاغذانو خطا واسي ها اخر دا به بیا بعد کې سلیکټ کو سبا ګرځ د واده د شاپینګ د پاره جو یا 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 سی هیڅ کلم نسی کېدای سایره ستاسو مرګ د ډرامې دردونه خو مې برداشت کړ خدا ته دسی قیامت څخه سوچم نسم کولای سایره ګوره یا سره زموږ فیصلې او زموږ د مور پلار د فیصلو څخه ځلې نه دي تاسې کوم سوچ زما د پاره کړای وو هغه به شاید زما په قسمت کې نه وو اوزیوری بیا درته وایم سی دا ټولې د قسمت فیصلې دي قسمت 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 ته چې کوم قسمت کو سروانه غړې نه صاحب مش په قسمت بدل کو مش په خو په هر څه ته نه پرېږدو چې لمر سره کیږي کور سره سو ته په دا شار پرېشتو
تب تب ملک به پریشتو او خمر پلار به پریشتو چې ما او تا خپل فیصلو غلامان کړی بس نو وی یاسر نه زما د داسې دنیا جوړول کایل نه ام سی هغه د عزت په جنازه جوړی شي زه کایل ام د خپل مور او پلار فیصلو ته سر ټیټ کړم ځکه سی موږ ته خو عزت یو اولاد یو خوش هغه د عزت لپاره خپل د مینې او د محبت غاړه نه سور کوټلې کر سره نه تاسو ولیا سره مینا محبت څنګه مینا ما خو وتا ته همیش د یو ښه دوست په سترګه کتلې دي د یو ښه سوچ مالک او بس پلی هغه وعده هغه کولونه هغه په هور کړې دل زما انتظار کیا سایره دونه پاسانه دونه لوی دروغ ما وایا سترګې دې د الفاظو سره مرسته نه کوي ګوره یاسر اب یاسر اب دغه حقیقت دی دغه حقیقت که دغه حقیقت دی نو نو دا حقیقت بس ما د مرګ سبب جوړیږي سایره د مرګ مرگ خو قبل والے سم سہرے پتہ نہ سم چلا کے دے یا سر اب ما تا وستا دا مرگ اب زیاد اخپل مور پلار عزت گران دے او بلدا سی دا تا زموش اول او آخری ملاقات ہو کنا چشم پکوڑ می خور کنو سرشان سی خوب بس به اونه که سایره او نزده تا و داشی تا پریشتم کرو سایره تب تا نسیت لی تب تا لما لیری نسیت لی یاسره سزم او کتا زمال هارا نیسی نو زبس تا پا مال وجود تیره سم سایره تب خبر ولی
شنو بیا درخانه زه سلطان او جلات بلک ملکم خدای رات وای کما سردار بابا نکی مر نو دوی بز ما اصلیت و سرکار تشکار کی و ما بد عمر کیته سزا کی ور کی سردار بابا هو خور کی خوزه دانه غواړم چې زما د عزت او شرافت د در را بند سو کو دروي نو په ډیره مشکله سردار بابا زما په ټارګټ کې راغلی خو د بده مرغه بچ سو په څه مصیبت کې دې ځان واچوي سلطان خو د ځان تمام دی وروره سردار بابا روغه به دې په غاړه کې کښېوته بس زه نن د تیمور صاحب سره په دا کیسه خبره کوم یایا خورکۍ ته به هېڅ چا ته هېڅ هم نه وایې ولې چې د واردات په وخت زه چا نه یم پېژندلی خو زه په دې خبره حیران او پریشان یم چې آخر هغه هغه شکاري څوک وو چې زما د وار له مخې په ما وار وکړ څه مطلب مطلب دا چې زه چې هر څومره ټارګټ کې لرم پېژنم بلا دلاوره بلو هیڅوک هم په توپنچه دونه لوی هدف نسي ویشتلی هی بی اکله که دلاور ژوندی وی نو ولې به دونه خواري او زرترکۍ راباندې تېرېدل د سردار بابا ورته سلطان به څه مجال و چې به دې چوکار دې به په سپکه نظر کتلی وی ښه ده خورکۍ زه نه وځم چیرې ځې درست خو دې لا زخمونه تازه دي هو خورکۍ د خلکو شک به هم د ځان وړم ته ځان مه پریشانه کوه زه اوس روغ جوړ یم بس زه میډیکل څه به دوایي واخلم هېڅ ضرورت یې نشته د باندې ستا لپاره خطره ده ګس سره به نه ځي کښېنه ځان مه پریشانه کوه بس زه ځم او زر راځم د خدای په امان ښه نه خبره واوره د ځان خیال ساته وای خدای خدای دې خیر پېښ کړي سردار بابا د قتل پر وخت موجود خلکو چې کوم قاتل یې لیدلی وو اس ایچ او صاحب شک د ثبوت تابع دی او بل ثبوت استا هر کیس کمزور دی د بیا سیو د بی مجبورۍ څخه ته هیڅ هم نسې کولای نه ایسے چوسا سو یو من پسند سړی یم د قانون احترام کوم زما د در دروازې همیشه د مظلومو د بې ګناو خلکو دپاره خلاص دي ها دا یو خبره ده چې د څه بدامنه خلکو دا کوشش ضرور دی چې هغه زما د در دروازې وتړي سردار بابا کتا خپل د شار امن کنټرول سنبال کا ما پریش ده په ما فکر مکو ها پاته سو اصلي قاتل کدا غي څه درک معلوم سو مو زخ پلا د قانون په مرسته ډیر خوشاله کیژم ډیر مننه سردار صاحب موږ ته سره دغه هیله لرو نو اوس ما ته راکې اجازه اس اچو صاحب د ډوډۍ وخت دی ډوډۍ را سره وخره کور مې ودا ډیر مننه سردار صاحب په مخه دی ګل په مخه دی ہلو ڈی آئی جی صاحب سلام علیکم ہاں زه سردار خان خبرې کوم استمه بازی ته تیار اوسه سردار بابا ته د سلطان څخه خطر و هغه خو په دلاور ختم اوس موږ دلاور ته څه مجبوري لرو
سبا بیا د زمش د غاړې وي دلاور هر وخت زما د زیدو مخ ته وچ ولاړي څو وارې زما بې عزتي کړې ده سردار بابا په دې خبر دی خو هیڅ هم نه ورته وایي خوشحالۍ خبره کوم در وشوله د خوشحالۍ له لاسه به ټوپونه وایي اترونه به کوي هغه خبره دا ده شهزاده چې سردار بابا دلاور خان خلاف کم جال پچاو کړو په هغه کې دلاور خان خپله رالی داسې پاساو سې لکه مرغه سردار بابا دلاور خان جیل ته واچولی او د ده کور والا ته دا پیغام ور واستولی چې دلاور خان یو دهشتګرد حمله کې مړ شو او څنګه چې دلاور خان له جیل راووتئ اوس خپل مینې پسې ګرځي نو ته بیا هم اوس له سردار بابا ګیله لرې زنه غواړم نه د اغوستلو شوق لرم کمان بیټا ته ما ته دا راوشه یا چې ته اوس دا واده په زړو جوړو کې تېروې خو ما درته وویلې په خپله ولاړ شه شاپنګ ته اوس پر ضد باندې ته په خپله پښیمانه یې داسې وکړه ته دا څه پیسې واخه بازار ته ولاړ شه که د یو شی په کار وخ وایخ په خپله خوښه یې واخه بس تیموره د دې دونی خرچې څه ضرورت وو هلته په یو دوو جوړې کې به مو ناوکۍ راولاړه کړې وای دا دی دا ستا د زمانې واده نه دی دا نوی واده دی جدید واده دی ماډرن واده دی ستا په تور کې به ناوکۍ به په دوو جوړو کې راولاړه کړله و چې دی واده چې دی اوس پر انټرنیټ باندې کیږي پر ټلیفون باندې کیږي بل څه وته یایي ټیوب ټیوب صحیح وایې ګران لالا ما ټیک ویلې او ښه چې ټیک ویل وخرې را د ژړې د بم سترګې چیرو ډرو ډ راښنې دي ما ښه ویله سر د واده تیارې نه هو ټوله مکمله شوې کاډونه هم وبېشل شولې اور نور سر نور نو تاو مینا د دادی سره سلا وکی سبا ان شاء الله بسم الله کوی څنګه چې تا خوشی دا فرایډی کوم ورځ ده جمعه خان دادی صحیح ویز ما خان او صحیح وایي ولې خو دا سترګو ته نه وینې چې داسې روډ روډې راکښلي دي لکه د بم ده تکې ژړې هغسې هوښیار دی په خپل ځان کې ډېر هوښیار دی یا غجیب تاسې د یاسر په مخ کې د ما د مرګ کومه ډرامه وکړه هغه نه وه پکار تا زما مجبوری او د حالاتو تقاضا و بچه ستا د نکاح ورځ ته په هغه ورځه د یاسر په ژوند خبر شوم که ما تا ته دا بانه نه وای کړي نو تا څه کولی سوای وخت ستا د ژوند فیصله کړي و بچه هو موږ دا نه غوښتل چې یاسر په خپل لیونتوب کې یو داسې ولیدلې حرکت کړی وای چې زموږ د خاندان بدنامي او ستا د رسوایی سبب جوړ شوی وای یا مور کوي سی هر شی وی تاسو باید یاسر ته ورشتیا رشته هر څه ویلی وی یا تاسو څه فکر کوئ سی یاسر به پکرار کشینی هغه یو جذباتی او ضدی انسان ده هغه به یو طوفان یو هنګامه جوړه کی هنګامه Thank you.
کې مسکال خو ورک ورم کې یار څه چې مې دې وسپارځي کرار په بسم الله او شایسته ناوتی او پښتنه ناوتی الله دې شه کرار په بسم الله او شایسته ناوتی او پښتنه ناوتی الله دې Allah de mal shah
زه سایره نسم هیرولی سردار بابا، نو بې له هغې زما د وجود څه مقصد شته. هغې د حاصلولو دپاره ما په تیمور ته د مرګ حمله کوله چې ستا کسانو را ضایع کړه او د درخان په نامه یې دلته راوستله. د سردار بابا دربار د هر چا په خیر کې تمامېږي، خو ستا عشق او ستا معشوقه واقعي د خپلې ستاینې وړ ده، خو ته د خپل معشوقې حاصلولو ستا دا طریقه بالکل غلطه ده. څه مطلب؟ که ته تیمور مړه هم کې، ته به د هغه په کیس کې سزا سي، ستا معشوقه به یو بیا یو بل تیمور ته پاتې. نو زه څه وکړم سردار بابا؟ د سایرې او برباد ژوند ته په تماشا کښېنم؟ او یا که د دې بې وفایي په بدل کې زه خپل هغه زړه له وجوده جلا کړم چې په رګ رګ کې سایره د وینې په ځای ژوند کوي. ته د جوشه نه د هوشه کار واخله، بې شکه خپل د مینې تر میان ته جوړ بیلتون وباسه. په داسې طریقه به تا ته هم ستا محبوبه میلاو سي، هم به د دنیا شکمنې سترګې له تا واوړي. چی از ماست دوری خوار